دا بل است دم ترند د سواری د پار د سپیډ د پار او ریډي ټنګي هم شلي 2.5 لک روپے دی قیمت کې 2,50,000 روپے او دا کابل نه سلې دا جیب د ټنګي د ریس د پار ریس د پار ریس د پار بابا او کابل نه سلې او په ور کابل وزیري است ته وی وزیري دی سي او 1,60,000 روپے دی وی او بل است روال روال تاسو په جنې ریډي د پار م استعمالي سپیډ د پار سواری د پار دیسی نسل لے وہ لکھ روپے دی قیمت کی دا بل استاس تخیمہ دا دی سلور کال عمر دے دیسی نسل لے دا گورا رانس پی شروع کو 2,20,000 روپے دی قیمت کی قیمت تا دے چی دے 1,40,000 روپے 1,20,000 روپے اسلام علیکم ناظرین علی حضرت باچ استاس پر خدمت کی حاضر دے رنگ روڈ منڈے دا پی خور تاسو گورے اسونا ہم بتاس سرا ڈیٹیل شیئر کو دا اسونو دا مالکانو سر بخبریم کو اغیب ٹیلیفون نمبر ہم تاس سرا شیئر کو نو اکثر خلق تاسو کې چې دا منډه په کوم ځای کې ده د پیښور کې ده د پرنګ روډ باندې ده او د اسونو منډه ده خو کې وسره ده می خو د غواګانو منډه هم ده نو راځي زموږ سره اوسې تاسو سره تفصیل شیر کو خو خو اسونو به تاسو خو ان شاء الله راځي دا اس په ده او ډېر کافي هایټ ده 58 انچ دی هایټ ده او دیسی نسل له 4,00,000 روپے دی پرایس ته 4,00,000 روپے او دا به تاسو ته ملاويږي په اخر کې 3,20,000 فائنلی تاسو ته په 3,00,000 او په 40,000 ملاويږي دا سورلای لا ریډي لا هر شي لا ترند او 5 سال دا دا دیم تاسو ته خمه دا بچی لري استه ستاسو چې ټټو وای یا تاسو اسو ته وای 1,80,000 روپے د دې پرایس ته او 1,60,000 باندې تاسو ته فائنل ملاويږي 1,80,000 د ډیمانډ کوي او 1,20,000 روپے د وی چې فائنل باخلو دا ته میاشتو بچی دي میکس نسل له کلر یم ډیر اٹریکټیو کلر دی او دی ورځو کې د جمی کې دا سروي دا سې شي یخنین چې دا وخت په نی غدرګي او خو خسته رنګ لري ماشاءالله بچیر دا ګوره کیمرې ته ګوري اس په خیمه دا 3,00,000 روپے دی به کوي 3,00,000 روپے ډیمانډ دی 2,20,000 باندې متاسته رامه لایږي 2,00,000 او 40,000 روپے دا کمبلی پچولې موسم یخ ته ډیر زیات او بارل تاسو ته اندازه وکړي چې کوم ماهرین دی یا څوک دا دې کاروبار کې نو ته پته لګی دا دې انداز میکس نسل لے او دا د سپیډ د پاره د ټنګار اړا د هر څه لپاره دی دا کوي تیار دی بالکل ټرند کپڑے به چې ګور دا دا په کې چکر په لګی دا ګور حالک مالک او توخه تو او خې دې گاخته 0310 97 52 346 تاسو نمبر وره دوه غنګل مالک ته او تاسو ته مونږ داغي د ریټونو وی او نورم تاسو ته مونږ خوي راځي مونږ سره اوسه ناظرین دا ګوي دا وایټ اس تعلق کې سورلی کوي او 2,00,000 روپے 2,20,000 روپے دی ډیمانډ کې 2,20,000 2,00,000 او 40,000 روپے او دا وی چې د کې گنجائش تا 2,00,000 او 40,000 خو وی خو بهر حل دا بیا هم گا کې راشي نو دا قیمت کمی تاسو کو خوخی نه دا پنجابی نسل له دیسی او شپک کال دی عمر دی دا سورلی د پاره ماهر دی سپیډ د پاره دا ګور تاسو دا چال وال چې دی تاسو چې کول شي سو ایکسپرت دی اسونه ساتي نو په دې باندې پوي وزیري است ته وی وزیري دیسی او 1,60,000 روپے دی وی د سلور کال عمر دی په خپل سرور دی وزیري دا چال ته تاسو ګوري 1,60,000 روپے د دې ډیمانډ کوي 1,80,000 روپے ډیمانډ کوي او وی چې د کې گنجائش ته چې گا کراشي نو موږ به د کې نور متریات کو دبل استاس ته خیمه د دې سلور کال عمر د دیسی نسل له ګور رانس په شروع کو 2,20,000 روپے د قیمت کوي 2,60,000 روپے او د کې گنجائش تا دا چې د ټرند شوی دی د ډانس ته فار فیسټیوالز کې دا شي مقابله لپاره تاسو را دي په خپل اندازه راغول شي چې څومره اکټیو دي 2,60,000 روپے دی وي بل است تاسو ته دا مخې ولا ګونګټي و درته تخته کړه نو 3,00,000 روپے دی قیمت کوي او 3,00,000 روپے او روال له ریډي د پارا ټرند دی سواریوم کوي او نسل لري بریډ شي کابل دی تاسو کلر هم کته شي بلیک کلر دی او دی وی چې دی کې گنجائش تا گنجائش مطلب اوس گاک قسمت ته چې دی وتا ارسمه پری دی او بارال مونږ ته وی چې تاسو 3,00,000 روپے وای دا ازونه تاسو ته مونږ خدا نه نوید دی دی نوید دی مالک ته د ټلیفون نمبر دی 0331 800 4757
اسونه نو هم دي سره ولړ لیدن نه کپڑے پی شولې دي تاسو ګورې د منډای کافی اسونه راغلي دي خو یخنی دا یخنی نه پټ کړی د کپڑے پی شولې نو خو کوالټي معیاري اسونه پکشته بچیم پکې ډیر زیات دي خدا په ظاهر باندې پونت ښکاری نه ځکه چې کپڑے پی شولې وي چې کدا کپڑے تی مونږ لری کو نو دې ته فورا زکام لګي او بیا بیمار شي او خوراک هم بند کی نو دې ته بیا تاوان کیږي ځکه چې قیمتي اسونه دي سروي دي هغه دا رسک نه لري که چې کله ګاک راشي هغې په ډیمانډ باندې ته لږ ساعت له کپړې خوا کي نو تاسو ته مونږ نور هم ښیو راځئ مونږ سره اوسئ. یو بل استی روال، روال تاسو پېژنئ ریړۍ دپاره هم استعمالېږي، سپیډ دپاره، سواری دپاره. دیسی نسل دی، 100,000 روپۍ دی قیمت کوي، 7,00,000 روپۍ ډیمانډ، 7,00,000 روپۍ او 6,00,000 روپۍ کې به دا ملاوېږي فاینل 6,00,000 روپۍ. ابو خند دې مالک دی. د دې 100 کال عمر دی حمزه، 15 کاله دې عمر دی، په غاښ باندې دا 15 دی. که تاسو خوښېږي نو 6,00,000 روپۍ فاینل به تاسو ته ملاوېږي، 6,00,000 روپۍ دا یخنۍ دپاره پیدا زینه شولې دی. او دا د بابو خان استې، بابو خان مالک دی. 0315-93-75-425 د دې سره چې کوم نور اسونه دي په دې برنډه کې ولاړ دي تاسو ګورئ. دارنګ روډ منډې ده، تاسو رابطې دی کوي، مونږ تاسو سره ټول نمبر شیر کوو. او دا پېښور دی، ډېر مینهوال زموږ چې دي تپوس کوي چې دا منډی په کوم ځای کې ده. دارنګ روډ دی او دا ګوړه منډی ده، دا اسونو منډی ده او دا پېښور دی، پېښور کې ده منډی ده. که تاسو پوره ویډیو وګورئ نو تاسو ته په خپله ډیټیل ملاوي. دا یو پولو لپاره سپیشل ټرنډ شوی، 1,00,000 روپۍ دی قیمت کوي، دی کې به هم گنجایش شي. تاسو دې اندازه ولګوئ. ګلمت صاحب، دا په څومره موده کې ټرنډ شوی دی؟ دا اوس د دې یو هفته کېږي چې ما سوالي وکړو، بس شی روان دی. بالکل آو، بالکل داسې دی کې کړه دی. اچھا، دا چې اوس میاشو ګرځيږي، دوه میاشو ګرځيږي، بالکل بیا خبرې کوي. ها او د عمر په لحاظ کې عمر 18 مهینه دی، اتلس میاش عمر دی. دیاس علاوه هم څه کارتې اغېستې کی؟ ها واو، نیزه بازی کوي، ان شاء الله نیزه بازی به کوي، سوالي به کوي، ځکه چې بچی دی چې په کومه لوبه باندې تا دی تعداد کوي، هغه لوبه به ان شاء الله دا کوي. صحیح ده. او مکس دی، مکس. اچھا، مکس. پنجابي مکس. پنجابي مکس. پنجابي مکس. دا ګل محمد صاحب استه، د ټلیفون نمبر 0331-910-8923. دا یو بل استه د ریډي ټنګې د فارم سوارلې د فارم ماهر دی. ټرینډ دی، 5 سال عمر دی، 15 کاله او دیسی نسل دی. بریډ چې دی د پاکستاني دیسی بریډ دی، غازی خان والا. قیمت ته دی چې دی 1,00,000 روپۍ، 1,20,000 روپۍ. او خه کافی هایټ دی. دا مالک چې دی رمضان دی، رمضان د ټلیفون نمبر دی 0308-25-696. رمضان وایي چې د دې هایټ چې دی هم خه کافی دی، 58 انچ ته دی هایټ دی. زیات اسونه خلک چې خوښي هغه په دې هایټ باندې خوښي. دا بل استه دم ټرینډ د سواری لپاره، د سپیډ لپاره، او ریډي ټانګي هم شلي 2,50,000 روپۍ دی قیمت کې، 2,50,000 روپۍ. او دا کابل نسل دی، غاښ باندې دا 15 کاله دی عمر دی. حدیث شاکر د دې مالک دی. شاکر سره مخامخ هغه برانډه کې نور اسونه مولړ دي، خسته خسته اسونه دي ټول. 0313-94-92-651 د دې ټلیفون نمبر دی. او تاسو د دې فرنٹ هم ګورئ، دا غاښونه غاک په وتم راغلي دي، ولړ دي، بیا روان را. او د دې سره په برنده کې نور موسونه دي، هغه دي مختلف قیمتونه دي. که تاسو غواړئ نو دا رنګ روډ منډی د پېښور، تاسو دلته راشئ او تاسو ته ښه ښه اسونه اسپي ملاوي. او د دې سره په خوا کې دلته کې د خرو هم منډی ده، خوا کې که څوک خره اخلي نو هم ورسره ملاوېږي. سره پاره مشهور دی دا جیب د ټانګې د ریس د پاره، ریس د پاره، ریس د پاره بابا. او کابلې نسل دی، او پیور کابلې، کابلې. او وای څه کې مزي دا د دوډون واسطه بابا جی؟ نه نه، وو څه قیمت یې؟ سو قیمت یې 1,00,000 روپۍ دی قیمت کې. اخیری په څور کې؟ اخیری بابا جی وستا چې 5,00,000 اخیری بس راکې. 15,00,000 روپۍ چې دل درکې. ستنوم بلال دی؟ بلال ملنګ، بلال ملنګ. 0333-99-29-146 هدي ټلیفون نمبر دی. 0331-99-29-146 تاسو نوم دی؟ اما عمر نه. تاسو نور اوسونه کوم ځای کې؟
نیره نور بنه نه کوم دا یو اس یو بلا پیډیان نه پیډیان دا پیډیان په څو خرڅه اوس نه کړه دی دی یو لټو لزر روپے دا پیډیان هم دیو دا پیډیان هم خرڅه دی ته پیډی وای ها دا ته پیډی وای سایکل نه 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 کاغه دا هغه دا هغه دا او دا په څو ور کوي دا نه کړه یو لک لزر روپے یو لک لزر روپے 1 لک 10 هزار او دا وا او د دې 90000 روپے کوم نه د دې سنوم دیو دا هغه سنوم دی څګر پیډي خو دې ته وای اه وا دې ته څه وای ان دا دې هغه خرګاړې دې ته خرګاړې وای زه هم دې په شانتي جوړ دې نو بعد دا ریس والا دا دیو بیا سه شوق لا پر دا ریس والا خو دا ګران نه دی نه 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 دا تی ارزان دا تی ارزان دا اب 90000 روپے دا 90000 او دا 10000 خو دا کم ځای جوړي دا دلته دې جمیل چوک کې زمین څوک ها صحیح شو ناظرین تاسو مونږه خو نسل اسونه خول پاره کې د پولو لپاره چې کوم اسونه استعماليږي ګلګیت چترال په پولو میچونو کې هغه درته مو خول د سپیډ لپاره د سواره لپاره د ټانګي او ریډي لپاره چې کوم اسونه دي ک اسپری هغه درته مو خول او هغه کې بعضی داسې دي چې د کرتبونو لپاره د فیسټیوال لپاره سپیشل ترن شوی دي ډانس هم کوي اغه مونږ تاسو ته خپل امید دی چې د خیبر سوشل ټي وی دا ویډیو به تاسو خوښ شي نو دا شیر کړئ لایک کړئ او خیبر سوشل ټي وی سبسکرایب کړئ چې تاسو ته فرش نوټیفیکیشنز راځي ان شاء الله زموږ به تاسو ته روزانه نوې نوې ویډیوګانې د نوې نوې زناورو او مختلف نسلونو د بریډز سره تاسو ته مونږ خو ان شاء الله ډیر زیاته مهرباني د رنگ روډ منډای نن مونږ تاسو ته اجازه واخلو الله پامان